The turbine. صحیح turbine. Compressor and turbine دا په یو شافت دی صحیح شو که نه ګوره سپوز که دې نه دغه ځي که نه ګوره دلته کمبشن چیمبر دی که صحیح شو که نه په دې خو پوهېږي دا خو سمپل دی کمبشن چیمبر دی ګوره دې نه دا کمپریسر دی که نه دې هیلیم کمپریس کی داسې لاړ شي که نه کمبس هغه شي هیټ اپ شي هیټ ایکسچینجر کې صحیح شو که نه هیټ اپ شي هلته راشي دې کې ایکسپینډ شي صحیح شو که نه او کمپریسر الریډي پریشر انکریز کړي هلته ایکسپینډ شي که نه پریشر ډیکریز شي دې نه پس هیټ نه دغه وځي که نه دې نه بس وځي که نه هاټ وغیره همغه ریجنریټر داسې کار کوي چې کوم دلته هغه تېرېږي که نه هغې دپاره ورکو واپس د هغې هیټ زیات کړو پرې موږ کمبشن کې موږ ته لږ غونته هیټ ولګي ځکه چې الریډي خو موږ هلته لږ هیټ اپ کړي که نه ګورئ دا ته ما وختي وویل که نه مطلب یې فور ټو نه موږ لږ غونته زیات کړي فور شي که نه دا ګوزم کیو ان دی که نه ګوره دا کمپریسر ورک وکړو که نه ای سره یې لږ غونته ټمپریچر زیات شو فور ته ورسېدو که نه بیا ګوره دې نه تھري دلته دا تھري دی که نه او د سایکل سټارټ کېدو لپاره موږ ته پکار دی 2 نو دې نه یو 1 لاس یو به موږ کم وکړو که نه یو کم دلته موږ زیات کړو دې سره 8 کو نو دا 5 شو که نه 5 شو که نه خو سایکل سټارټ کړو لپاره موږ 8 پکار دی دلته بیا موږ کمبشن لږ غونته ورکړو نو ان دا ګوره کمبشن دی صحیح شو دا 8 په دې رسېدو که نه اوس راځو دې هغه ته څه رینکاین والا ته صحیح شو که نه رینکاین والا دلته دغه راځي که نه هغه هم دلته موږ ته ریجنریټر وایو دلته موږ فیډ واټر ورته وایو صحیح ده فیډ واټر کرسي دا فیډ واټر دی که نه او کوم دی اوپن دی که کوم اوپن د فیډ واټر سمبل لیکلی سمبل فیډ ها بیا به کلوز دی ځه فیډ واټر دی که نه صحیح ده فیډ واټر دی که نه فیډ واټر کرسي دلته چې کوم اوس مطلب دلته د واټر راځي که نه دلته راځي که نه نو دا لږ ورته هیټ اپ شي لږ ورته هیټ اپ شي بیا موږ دلته هغه هیټ څه بویلر ته ورکړو سپلیمنټري دلته لږ ورته څه ګورئ دلته فیډ واټر کې لږ هیټ اپ شي که نه هغه واټر لیول سټیم ته کنورټ شي که نه خو پوره سټیم ته نه بویلر بیا فل سټیم ته کنورټ کړي نو بویلر کې کیو ان کم ولګي صحیح شو که نه او دا اوپن فیډ واټر سره دا ان دې سره کنیکټ دی دا دې سره کنیکټ دی صحیح شو په خبره رسېدو او دې نه بیا داسې راغلي دلته دا بیا واپس سایکل شروع کېدو لپاره که نه دا دلته ختم شو په دې سره ټرباین ته راځي صحیح ده ګیس ټرباین صحیح ده نو ګیس ټرباین کې څه دي کمپریسر دی که نه کمپریسر ټمپریچر ګیون څومره 140 T1 صحیح شو که نه او T2 ته ورسېدو صحیح شو که نه پریشر انکریز کړو پریشر سم رو P2 by P1 ګیون دی صرف P2 by P1 او یو پریشر به ګیونې خامخا نه دی ګیون د کمپریسر نو بس 140 باندې موږ PR1 فایند کو کنه PR1 به فایند کو 140 باندې خدا بس پریشر ریشیو نشته صحیح پریشر ریشیو شته پریشر ریشیو شته مطلب کنه دا P2 نشته P1 هم نشته نو PR1 او PR2 کې کنه ها ګوره 140 باندې PR1 پیدا کو هغه نه بس پریشر یو ګیون دا نو PR1 by PR2 چوکې is equal to 2 نو PR1 باندې خو راوړي PR2 باندې نه راوړي فارنهایت دی کنه فارنهایت باندې ټیبل ته لاړ شم کنه او دغه H1 ویلیو به وګورم صحیح ده د ګیس ټرباین لپاره H دی 143 او PR چې د موږ سره 2 PR1 څه ها 2.005 پدې پوه شیخ دا مخکې مرنګاین دا 1 کنه اوس 2 د پاره سټیټ 2 د پاره موږ سره PR1 ها سټیټ 2 PR1 کې ونده 2.005 کنه او موږ ته پته چې P2 by PR2 by PR1 کنه برابر دی څه د 2 نو زه PR2 فایند کول شم صحیح نو PR2 به دې سره شي 4.01 صحیح شو کنه 4.01 دغه وګوره PR ریشیو H2 څه شو پدې هغه باندې پدې PR2 څه 175.5 پدې پوښ کنه دا موږ H2 فایند کو کنه H2 نه پس H3 ته راځو سټیټ 3 نو سټیټ 3 کوم دی ټمپریچر ګیون دی ټمپریچر ګیون دی څه 2040 دا مخکې دغه ته واړو رینکاین ته واړو 2040 واړو نو 32 پلس 2000 فارنهایت into رینکاین څه شنو 2500 رینکاین څه دیګه باندې 25 شته نو
520 5 20.7 19 5 20.7 دا په 200 والا کې 20.7 ګورو کنه 200% PR چیرې 559.8 PR 3 3 से 559.8 559 559.8 से شکن نو ګوره اوس زه سټیټ 4 ته رالم دی باندې ګوره دا ټمپریچر فایند دا اچ فایند شي ګوره یو موږ اچ فایند کو دا یو صحیح ده کنه H1 هم فایند کوم H1 بل څه H2 فایند شو صحیح کنه H3 فایند شو اوس H4 H4 similarly H2 په شان دي صحیح کنه PR3 by PR4 صحیح شو کنه د 2 برابر دی کنه زه PR4 فایند کوم نو PR4 بس شي 559.8 divided by 2 اوس PR4 دینه بس راشي کیلکولیټ 79.6 په دې PR ریشیو باندې وځه سو کوم د H ویلیو وګورم صحیح 279 H4 سو 16 299 299 مونږ به سیوا واخلو 16 299 0.7 مونږ به 16 300 والو 16 300 صحیح شو 16 300 دا ډېر زیات نه راځي او کنه ډېر زیات صحیح دی دا دینه کم دی 19000 نه خو کم دی کنه هغه نه خو کم 16000 دی صحیح ده په دې پوه شي کنه اوس دې کې بل څه دی دې کې یو ریجنریټر دی شته کې ګوره راځوس دې خو دې ګوره دې کې یو ریجنریټر دی کنه ریجنریټر د لپاره موږ دلته وکړو یو دلته پوینټ وکړو دې ته وسو ټي ایکس ریجنریټر سپوز کې اندم را ورک کړی دی او دا نور به موږ خپل کیو ان کړی دی صحیح ده کنه نو زه ټي ایکس هغه فایند کوم کنه ایچ ایکس چې ټي ایکس دی کنه زه ایچ ایکس فایند کوم نو ایچ ایکس به څنګه فایند کوم ای فارمولا فارمولا ده HX equal to فارمولا څه HX ان ایکس کنه افیکټیونس اف دیس هغه صحیح ده ریجنریټر کنه هغه ګون دی صحیح ده 0.85 ها 0.85 نو څه وشي ایچ ایکس ماینس H2 کنه ډیوایډډ بای so H2 minus H1 H2 minus H1 now H2 minus H1 H2 minus H1 صحیح ده دا فارمولا ها تو ګوره فارمولا دغه ته راول H4 دی دلته 4 دی صحیح ده HX minus H2 کنه H4 minus H2 صحیح په دې پوه شي کنه خو دلته څه زمونږ د څومره H نه دي کنه دلته دي HS دا زمونږ نه دي دا مطلب دا H2S دی د ټرباین والی دا دی کنه نن کمپریسر والا کنه زه به دې H2 فایند کوم دا H2S دی نو هغه ته څنګه فایند کوم افیشنسي والا فارمولا افیشنسي والا باندې so H2 minus H2S na H2S minus H2 کنه divided by H1 H2 minus H1 H2S minus H1 لپاره efficiency لپاره efficiency لپاره H2 مو سره efficiency given the 0.8 صحیح شو کنه equals to H2S given the دا 175.5 صحیح شو موږ H2 find کو H2 find کو سي او H1 سے given دی دغه به موږ سره یو H2 سره نو H2 point باندې دلته راځي ښه H2 دا شو H2 صحیح ده دا چې کوم دی کنه دا 2S دی صحیح ده دا 2 شو صحیح ده سره H2 181.3 181.3 صحیح شو دا زموږ H2 رالو صحیح ده اشته کې پدې پوښ کړی H2 رالو اوس H4 چې کوم دی کنه دا سره کې 4S دی موږ H4 فایند کو ټرباین لپاره لکه فارمولا بدلم H3 minus H4 divided by H3 minus H4S صحیح شو کنه صحیح ده نو ګوره H4 موږ فایند کو H3 کې مونږ H3 H4S هم کې مونږ او ټرباین افیشنسي 0.85 ملټیپلای H3 سے H3 دے 19520 19520.7 minus 1630 کنه او پلس دا مړه یاره پورا هغه دی کنه 1952.7 minus H4 صحیح ده غلط ته هو ځای خپل ټیک H4 صحیح شو فایند شو دا صحیح H4 ګوره H4 هم دی کې پټ کړئ صحیح ده کنه او H2 هم دی کې پټ کړئ او H2 هم دی کې پټ کړئ افیشنسي given the HX به فایند شي صحیح کنه ان دا HX دی دا دی
صحیح ده کنه په صحیح. دې خبر راشي کنه دلته ایکس تا دی جنریټر والا هیټ ریجنریټر والا صحیح جنریټر والا په خبر راشي کنه دا اوس سره مندره پر موږ ایچ ایکس فایند کو نوٹ دی پر رینک دا شي صحیح ده کنه یو پریشر کم دی 1000 پی ایس آی 1000 پی ایس آی 1000 پی ایس آی دی صحیح ده او بل 1 پی ایس آی 1 پی ایس آی صحیح ده یو دی 1000 پی ایس آی 1 صحیح شو فارنهایت هم 1000 دی صحیح شو لاړ چې 1000 باندې وګورئ چې دا دی څه دی H 1504.4 1504 موږ اول خو یو سپر هیټډ کې صحیح شو کنه او دا زم کوم پوینټ 5 صحیح شو صحیح ده په دې H5 چې کوم دی کنه هغه څه برابر دی 1504 1504.4 او S4 S5 sorry 1.65 1.65.30 صحیح شو کنه پوینټ پکې نشته 1.65 فاده صحیح ده صحیح ده دلته رالو کنه آینه پس موږ څه ترالو کنډنس 1 پی ایس آی باندې موږ ایس اف او ایس جی ویلو غانې وګورو ها 1 پی ایس آی باندې نو هغه سیمپل دا ورشه سچوریټډ څنګه تا ورشه SF موږ سره دی 0.13 SF څه په کوم یو په 1 پی ایس آی 0.1326 0.1326 SF 0.1326 और एस जी لیوانی یکړو مړه 1.97 1.97 81 نو ګره موږ مینس کې یو ډوم کې د نه شي کنه زموږ د S5 ویل چې کم ده کنه SF نه ګریټر ده او SG نه لیس ده صحیح ده کنه موږ ډوم کې د نه نو زموږ د پوینټ سه د دلته ډایرکټ راځي دلته راځي صحیح شو دلته رالو کنه موږ بس X فایند کو X څه ده ایس اف پلس ایکس SG minus SF divided by دا ته غلط کې کنه دا څه نه جی ویلیو دا موږ سره بوتو ها جی ویلیو 1.84 S value چې کوم دا 1.6530 کنه او ایس اف होगी ون دی और SF given this 0.1326 divided by SG 1.84 1.8455 صحیح شو کنه دینه موږ سره X کیلکولیټ شي اور X سره 8.7 صحیح شو 0.87 صحیح شو صحیح ده 0.83 لیټ سپوز ښه 83 دا دماغ کې ودا 83 راځي صحیح ده صحیح صحیح ده کنه 83 رالو اشته کې نو چې 83 رالو به موږ څه فایند کو H کم یو 6 نو H is equal to H6 is equal to څه HF HF plus X HFG دینه به کیلکولیټ شي H6 کنه صحیح ده بیا H څه H7 H7 ډایرکټ HF برابر صحیح ده کنه بیا سری 8 8 به موږ په پریشر فارموله باندې وګورو WP equal to H7 پمپ والا فارموله باندې پمپ والا خو صحیح ده کنه پمپ والا خو وشي چې کوم راشي کنه هغه H6S شي H6S به بیا موږ efficiency of turbine equals to څه فارموله څه H5 minus H5 6 minus H6 او ما فارموله وکنه یار مکه دا بیا موږ باندې شیخه ما ته یاد دی وره H6 ठीक है صحیح شو کنه efficiency کې ونه H5 موږ وخت روخ کړي بس صحیح ده کنه په دې مو په وکا په سر یو شي باندې بار بار دا ته یو غره وښه دلته کېله دا بیا ورته بیا وی دا بیا کېله دا بیا کېله دا بیا ان کېله دا H7 به په HF فایند شي صحیح کنه په 1 PSI صحیح شو دا مو شو بل سره جی دلته H8 H8 صحیح کنه 8 پوینټ ان H8 بشي صحیح شو H8 چې کوم دی کنه برابر بسی H8 minus H7 equals to the work pump صحیح کنه ډیلټا پی او ډیلټا پی صحیح شو دینه بس H8 1 psi باندې به V find کو VF H calculate شو کنه all efficiency of the find ki efficiency of the څه دی Q in work of turbine minus work of pump divided by Q in په خبر راشي کنه دینه efficiency of the gas find steam sorry یا vapor والا څه شو کنه او دا Britain والا پر وسو کې work of turbine minus work of compressor divided by Q in خو Q in او minus دلته څه دی Q in بس Q in چې کوم دی کنه ان Q in بدوي دې هم نه والا ته دې خبر دا وي دا Q in به څه شو دا موږ څنګه کیلکولیټ دا 2 دا minus بس څنګه ګوره دا بس H3 دستا کنه H3 دا 4 دی کنه نو څه به H3 minus HX دا به زموږ Q in یا صحیح برټن دا پاره صحیح څنګه دا دوه چې فایند کینو بیا efficiency به څه برابر دی کمباین والا پر کنه کمباین والا W net ٹھیک ہے نا اوس پلس
WT minus WC کنه او divide by QN صحیح شو کنه او کې دې شي داسې I think ما ته پته نشته کنه نو مطلب دې څه بدل کیو ان خو دا بدل دی خو کیو ان دغه بدل دی دی ورته کنه. کړی دا دې څه ته فیډ واټر ته کنه نو دا زموږ پوینټ شو دا 9 کنه دا زموږ پوینټ 10 شو صحیح شو پوینټ 10 صحیح. او سمره لیو کوي پوینټ 11 باندې صحیح شو کنه صحیح په خبر راشي ها نو پدې کې زموږ دغه سي سو H ټمپریچر ډراپ راځي تر اوله دا دې کې دغه انټرینګ کیږي کنه دا یو انټرینګ او کی کم یو ماس ته ورسره 10 mg mg کنه mg into څه h10 h10 دی کنه minus h1 11 سکند ته راغلی واپس د ټچ شوی دی څه شو نو minus h1 په خبره راځي کنه او دلته بس شي د دې طرف سټیم رینکاین mv H6 H5 کم دی نه H9 H8 minus h9 h8 minus h9 څه شو کنه h8 minus H9 minus h9 دا څه شی دی څه شي ګور h10 होता फाइंड को का एक्सटर्नल फंड So, H1 هم دی 2588 रैंक है मैं 28 वाला सर जी h1 गिवन दे h8 हमしたh9 बच्चा था ना बस اول کا سړی h9 is equal to h5 बस आंसर सेम